سیدہ اگر ڈما دا ڈمانو سمنگ زان نشو سمولے ہاں یو ریکویسٹ رو تا کو دا کما گڑا چی بربند گڑای دا بر سرائی میخا دا لماور گڑا بربند گڑای دا گڑاگانی دیم بند کی دا گڑاگانی دی بند کی دا مسلمانانو پا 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 اسلام و پا دین کی دا شاند گڑاگانی نشتی دا غی اختلافاتو سکو نو کاغا وی که زما لور سی دولی شاو والی نو ما خواده کلی نده کوی دن میکرلا و دا غا سپای چی دن و دا غا نسو کلی و نبو تا سوک دن کی دی دا غا سخا دیران دی که پا ما بسی کنزلی کهی نو علم خان شیرپاو به میڑای او پا ما بسی با دا غا پسر کنزلی کهی دا غی سی زما سی اختلافات نیشتی نو ای که و کنزلی خو چی کل دی را مانی صبر ختم کنو منگ با بیارا کتی نده دا غا تا گیره چی پریخت را دلا دا بیلورو دا قوتی پشانتی خلی چی دا دا داود شاہ چی وطا وی دقا داود شاہ دا وی والتوب میرا بار شوئے دے دقا داود شاہ با انشاءاللہ پا دسو کتکونو ماندی ڈبو اگا بغیرت خر نی یا اگا بغیرت خو غوایا پا قلبا کی چی وطا دی او یو نکی سستی اگا قشاندی ڈبو والغواری دو نا بے حیاء سڑے کنجر دمان با پاکستان کی سون دی ایسا بھی نکی گی خدا دو نا بے زمیرہ بے حق لے انسان بے شعور انسان چی خزا میڈیا تا مخامخ لور بربند گڑی گی پا خبلت ویڈیو تکی مخامخ غوند کنجری یو بل تا خزا چی یو سڑی تا پسکن ہوئی نو منا خبلا خزا و تاوی ویدہ پسکن دے وعلیکم سلام و رحمت اللہ خوا خبلا خزا و تاوی پسکن دے نو دا علیشا مور کا کنزلی کئی دا غی تیکدار علم خان شرپاو دے آغی لروپای علم خان شرپاو ورکی کور والا علم خان شرپاو جوڑ کرده ده او بل از غرچی ما سوداگر و پشان واتس کردی چه گسته دا خوماتا دا اصل خرکار کری خرکار دا خرکاران و پشان تی واس کردی چه لده پینزله که روپای ولوی وده خوده ری غرکا دا چه تا علم خی سبق وی چر تا پا دینی مندرسه کی دا جماعت تا خوده ری تبا و برباد کا دا روپای بدی پا مندرسه لگه ولوی پا جماعت با دی لگه ولوه چر تا پا یو غریب کلی که با دی پی کویه کنسته وی چا تا با دی پی اوبر آوسته وی نو دا خر بچی آقا بربند گردیگی تا تا آل لدیخ کاری چی شه جهنمیان دی او دا جهنمیانو پلارواندی رواندی او تا والا پینزلا که روپه یوده نو دا علیشا مور تا منگ دقا وایو چی منگ پا تا مانی دا یو روپه ام نرسود تا لخال گروپه ولی در کئی ها؟ خواه کم مرگری چی ما تا وی زره دی زان خوک کو اللہ دی آباد لر زرم پا دی خوگی گی چی دا علیشا پا کون مندی را پاکستان جندل گی دلی و بربند گردی یا رو را شه برا برا دنگی دو اردو پا گانو مندی او شرکی های شه پا دی مندی چی زره ستره نکی نو پا چا بستره که پوزی را نکرد که خوخه داره چی زره پا سعودی عرب کیم کنه دا پوز با وست نوی دیو خو پا خلکو پسی کتکی را علی خود دیو کتکی لیدل ندی اصل خبر دا غدا وست مرگرو زد تاسو دیو مثال درکم لکه سڑای چی خزی را سڑی دا پارا پیدا دا سڑای دا خزی دا پارا پیدا دی ورگی خزی ما دی ویڈیو که کارمو گوری ورسرا صحیح ده لکه ښځې سړي ته مثال په طور سړي ښځې ته کنزلې وکړې که نه نو سړی چې دی نو دا خو د ښځې دپاره پیدا دی او ښځه د سړي دپاره پیدا ده خو چې ښځه سړي ته کنزلې کوي ستاسو څه خیال دی پښتانه لکه پښتنو ته زه دا وایم چې ښځه سړي ته ښځه خو نه ده خو لکه بیا هم زه ښځه ده ښځه شوه او سړي ته کنزلې کوي چې زه به په تا کې ډانګي منډم زه به په تا باندې سورېږم او خپل خاوند بېغیرته دې ویډیو کړې خو دا دله دې دا تپوس نه کوي چې ته به په سیګوري شا باندې څنګه سورېږې ته خو ښځه یې نو بس افسوس داری چې پښتنو خفه کېږی مه والله چې کله م بیخي م کله ناکله دا پاره واوړي چې د بعضې نیم انسان له موږ بالکل په انګلش زبان کې جواب ورکړو خو بس خلق وی سه خوری و سه پریدی آوری منگ دانه غوارو چه دسی خبری او کن چه زمانگ نبی پختانه خپشی کانا قسم نه هر قسم زبان را لرازی پا هر قسم جبا مندی کوئی گو و ما شاءالله کار شتار تیغا سعوده سه شو نه دخو ما دری نیم کو وی تا چرده
روپے روپے خدا نکلے نزو یا تاثر ہو کرو ہر آنم تلے رہے منگا پا پونڈیشن ماندی شوا تلے رہے اللہ اکبر وعلیکم سلامون ارورا چسون و مرگرم سلامون کوئی وعلیکم سلامون علیکہ زما سے سوپ پکا اللہ زی چی خبری رسو کم کال ہولی گئی چیت در بفتانہ ایمانا راشی بگی یو نرزوان بگی راشی تاپی ہو گئی اے تراش دا یو الگزان رستر کو دا ما تا س پا دماندی می نظر غلط ترازی دا دا غنا دا دی الگ دا سری کلی پاسوا افسوس دا دے لری کنا ما با ما برتوی دے چو سی پاسوا چی سار سڑے روان مو دیرے دے وزم آخری کی بیا پا کوناتو ماندی گرزی الگ تا رو خوبی ہوتا نیویل کبیرہ درو کو ملی دی چستا دی کا غزونو د خپینن خطی بیا دی کا غزونو د کا غزونی نه دا گل چه دی درې د خپینن خطی کنه نو چالک را ته بیا ونه وے کنه درو غه منه که تاسو غوډه ما سم مو دی سم ته په اخیری کې بیا په کاغذونو باندې راولې گئیو کنه هغه مې وړلې مې دیرې ته ویوړه کومه چې د شپې اخوا دې وګوره زما د ملګرو ته زما کار ته خصوصا ماشاءالله وایي چې د نظره نه شي او کنه یو طرف ته دغه فونډیشن والا سنخت یو بل طرف ته م کار خراب شي بیا ولېړ خرابي نو هلکه ماشاءالله لیکي صحیح ده او چې څوک هم په قصده نظره کوي مړه الله دې ړونګه چې بیخي نظر دې لګي چې ما هم نه نظره کوي او بل هم نه نظره کوي دا یو مرګری لیکلی وای کال وکه ابل لیکلی وای کال می بل بس لیکلی کال می دا یو لمبر را لیږلی وروره زما د واټس اپ لمبر ته میسج وکه ښه دا ویډیو شیر کړئ دا ویډیو شیر کړئ چې مخې ته لاړه شي هلکه تا لیکلی وای کال وکه وروره تا ته مې کال در میلاو کړو ښه نا سودی را نه ہزان سویرا گئے مرگرو زه د یو مرګری د مکان مې نو کو کال ودنی کیږي ماشاءالله ماشاءالله یاره چې چا ماشاءالله ولې ټاک ټاک الله مو خوشاله کا السلام علیکم وعلیکم السلام سلیم پاکستان او کیا لی بھائی السلام علیکم کیا لی بالکل ٹھیک ہے اچھے بھائی ماشاءالله سعید آدمی اچھے ہے بالکل خیریت دا جی مونږ چلا کار کو خج بولو رضی ماشاءالله سعودي د سسنګ اردو وی سو یہ گاڑی سیٹ کا اے درانا شکر پدے رہے چھ بہ مسلمان ملک کی اے درانا ورشا گاڑی سیٹ کا گاڑی سیٹ کا ورشا مارگرو دا اردو چھوی دا سعودی رہے من ولا کار کو او دا دا مسافر سے ډیر لینڈ دین دے بزنس مین دے اردو ول ورزی منګ د سعودي عرب یو مل وطنی شیر کړو کنا ډیر خلکو پوری خاندلو دا خلک زمون سره ځان نم زیات محبت کوي دا مونږ چې وسکار کو پاتې کیږو او دا حد نه وړاندې نو څنګه مونږ د یو مل وطنی نه کو نه هکارم آزا بکر انشاءاللہ سوی زی مرایا کلو کلو آزا سوی انت معلوم اردو نیا میا آزا نفر کلو شو آزا کلو دیتا شو علی
دا مونږ چې کوم ځای کې کار کوو هغه زموږ په شان دی ونی نو طيب شوف اي وسط البوي حطوا لنا حاجه طيب طيب خلي هو نزف واحد غربه بعدين انا ودي صبر شويه اي وسينا ايوه سوي ما شاء الله يجي زي الثلج باقي تلقيط بسيط بسيط لمعه طيب سوي فوق هذا اكرالك لو يبغى لما زياده هنا موجود سطل هذا اكرالك انا سوي فوق وجوه يجيك ممتاز طيب كويس خلاص طيب